जिंदाबाद पाकिस्तान जिंदाबाद पाकिस्तान जिंदाबाद। जो शहर है ये जनू सब तुम्हारे लिए, जनू दिल मिलाओ सब तुम्हारे लिए। بسم الله الرحمن الرحیم قدرمنو کو تن کو دا وادی یختنګې دی او حقیقت دا دی چې د شنګلې لري خپل علاقہ دا یختنګې نن سبا موسم کتا سو ګره د جولای میاشت تر ډیره زیاته ګرمي ده او په یختنګې کې سړی لاړو ګرمي نه کیږي بلکې سړی یخ کیږي مونږ سره ډیر محترم ډیر قدردان جناب نعمت الله صاحب چې هغه ریټایر دی وخت کې ریټایر استاد دی مونږ سره ولاړل او یختنګې ته خپل نصیب اوستی دی کافی ډیر شي دي ماشاءالله وختي یو ملي نغمه ویل هغه هم زری کاټ کوم اوسه سی ډیر خوندور موسم دی پورا کریل دی راوستي دی ماشاءالله ماشاءالله السلام علیکم جی وعلیکم السلام بسم الله الرحمن الرحیم زه تاسو انتهائی مشکور یم چې تاسو په دې حالاتو کې راکو شو زموږ سره خبرې شامل کړې زه انتهائی تاسو مشکور یم او شکریا ادا کوم نن سبا الله رب العزت چې کوم موسم په یختنګی کې دی ډیر د قدر دی ځکه چې کته سړی له ګرمۍ کېږي دلته یخنۍ کېږي بالکل نو څومره د الله قدرتونو نظر شم سړی هر څه ته چې ګوري په هغې کې د الله قدرت او دا نشي دي تقریبا د ویرونو زامن دي ټول ماشاءالله لکه یختنګې ته راوستي دي یختنګې ته چکر له مې راوستي دي ماشوم مې د عربو نه راته ماشاءالله هغه مخکې لاغلي هډوکي به ډېر خوشحاله یي د دې وختي چې په دې لاره تېرېدم دې طرف نه د دې ملي نغمه ویله که نه راشه لکه اوس ملي نغمه ووایه راشه راشه पाकिस्तान کیا خیال ہے آپ کے اس بہترین موسم کے حوالے سے؟ یہ تو زبردست موسم ہے، میرا تعلق سیالکوٹ سے ہے، میں ویسے آیا ہوں ادھر، لیکن یہ جو یختنگی ہے یہ بہت زبردست جگہ ہے، ایسی جگہ میں نے زندگی میں پہلے کبھی نہیں دیکھی۔ سیالکوٹ کے موسم اور یہاں کے موسم میں فرق ہوگا؟ زمین آسمان کا فرق ہے، وہاں موسم گرمی ہے بہت، وہاں بہت زیادہ گرمی ہے، یہاں تو سردی لگ رہی ہے۔ کیا میسج دیں گے آپ پنجاب والوں کو؟ پنجاب والوں کو میں کہوں گا کہ وہ آئیں اور یہ یختنگی جگہ ہے ضلع شانگلہ ضلع شانگلہ ضرور وزٹ کریں۔ تھینک یو جی، بہت شکریہ۔ تھینک یو۔